پندال کې زمون درانه او خواږه ملګري کشران حریف تابان عادل ارمان حسین تنها امید مسافرۍ د وختو ملګری دی ومې لیدو ډېر خوشحاله شوم دغه رنګ عقاب بنیری بهرمن بهر صاحب غازی نادان او ملګرو د پېښور نه تشریف راوړی دی ټولو ملګرو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات جاوید شاه درمان ته په دغه ښکلي کتاب چاپ کولو باندې د زړه د اخلاصه مبارکي ورکوم دغه پروګرام چې کوم ملګرو را جوړ کړی دی په دومره ښه پروګرام باندې دغه ټولې ټولنې ته دغه منتظمینو ته مبارکي ورکوم په خصوصي توګه باندې انور خیال بنیری صاحب وکیل دلزاک بنیری صاحب نور ملګري ډېره مننه چې موږ ته درناوی راکو دعوت یې راکو شعرونه به ووایم جي اجازت صدر صاحب دو شعر دي چې د ګل په پاڼو کې شوخي د پسرلي نشته دی جازرمان صاحب د ګل په پاڼو کې شوخي د پسرلي نشته دی په یوه پوله هم یارانو مات بنګړي نشته دی د ګل په پاڼو کې شوخي د پسرلي نشته دی په یوه پوله هم یارانو مات بنګړي نشته دی اوس پکې ځکه د الفت سندرې نه وایي څوک اوس پکې ځکه د الفت سندرې نه وایي څوک اوس په دې ښار کې څوک د مینې لیونې نشته دی ډېره مننه یو لنډیز دی چې سترګې چې یو بل ته هندارې نشي عزیز لالا سترګې چې یو بل ته هندارې نشي جذبې د مینې به بیدارې نشي سترګې چې یو بل ته هندارې نشي جذبې د مینې به بیدارې نشي اوښکې په زړه کې مې ایسارې نشي اوښکې په زړه کې مې ایسارې نشي خو د لیمو نه راګزارې نشي اوښکې په زړه کې مې ایسارې نشي خو د لیمو نه راګزارې نشي تصویر دې واغستو خو خیال به کوې تصویر دې واغستو خو خیال به کوې چې په بڼو درنه نوکارې نشي تصویر دې واغستو خو خیال به کوې چې په بڼو درنه نوکارې نشي پیر صاحب وکیل صاحب کم چې بیلارې دي په لار بشي خو کم چې بیلارې دي په لار بشي خو دغه په لار درنه بیلارې نشي کم چې بیلارې دي په لار بشي خو دغه په لار درنه بیلارې نشي شپه پکې تیره شي سحر شي تنها شپه پکې تیره شي سحر شي تنها زما د زړه سړکې قلارې نشي زما د زړه سړکې قلارې نشي مننه یو څو داسې غزل نما غونته کې نظم شعرونه د هلکانو دپاره چې ښه ولې دا نور شعرونه یو ګوټ کې به رڼا نوره تیاره وه داسې وختو یو ګوټ کې به رڼا نوره تیاره وه داسې وختو زمونږ کره به صرف یوه ډیوه وه داسې وختو یو ګوټ کې به رڼا نوره تیاره وه داسې وختو زمونږ کره به صرف یوه ډیوه وه داسې وختو پرده وه ورته یاره د زړو بوجو ځوړنده پرده وه ورته یاره د زړو بوجو ځوړنده زمونږ د کور به ماته دروازه وه داسې وختو پرده وه ورته یاره د زړو بوجو ځوړنده زمونږ د کور به ماته دروازه وه داسې وختو دا نن چې په پخه بنګله ولاړه ده هم دلته دا نن چې په پخه بنګله ولاړه ده هم دلته د خاورو څخه چغونتې کوټه وه داسې وختو دا نن چې په پخه بنګله ولاړه ده هم دلته د خاورو څخه چغونتې کوټه وه داسې وختو د هاړ په مازدیګر به ورله پیغلې تلې وبوله د هاړ په مازدیګر به ورله پیغلې تلې وبوله د کلي هغه بر سر کې چې نه وه داسې وختو د هاړ په مازدیګر به ورله پیغلې تلې وبوله د کلي هغه بر سر کې چې نه وه داسې وختو پاګلم لیونی وم په سارا به ګرځېدمه پاګلم لیونی وم په سارا به ګرځېدمه اکثر به مې په غره کې چرته شپه وه داسې وختو او دا ټول کلی خبر و زما ستا له محبته دا ټول کلی خبر و زما ستا له محبته په هر کور کې زما او ستا قصه وه داسې وختو مننه شلغاتې پټپټونې چې کول مو تا ته یاد شي شلغاتې پټپټونې چې کول مو تا ته یاد شي زما او ستا به تل یوه پره وه داسې وختو خو تنها داسې لنډ تنګ ژوند مو تېر کړی دی قسم دی تنها
داسې لنډ تنګ ژوند مو تېر کړی دی قسم دی یو وخت به ډوډۍ وه بل به نه وه داسې وخت و ډېره مننه دا ملګري دی 3 شعرونو غوښتنه کوي صدر صاحب که اجازه دي مسافرۍ احساسات دي ډېرو ملګرو به اورېدلي خو بیا هم به هر حال د ملګرو مینه ده چې جوړ کړی و بچو راپسې شور په دروازه کې جوړ کړی و بچو راپسې شور په دروازه کې نو زړه شو رانه پاتې د خپل کور په دروازه کې جوړ کړی و بچو راپسې شور په دروازه کې نو زړه شو رانه پاتې د خپل کور په دروازه کې وی ورک دي داسې مال شي چې د کوره پسې ورک شي وی ورک دي داسې مال شي چې د کوره پسې ورک شي جړا جړا کې ووې راته خور په دروازه کې وی ورک دي مننه وی ورک دي داسې مال شي چې د کوره پسې ورک شي جړا جړا کې ووې راته خور په دروازه کې ویلي زه بچیا په الله باندې دې سپارم کاکاجي ویلي زه بچیا په الله باندې دې سپارم په دواړه مخه ښکل کړم خپلې مور په دروازه کې ویلي زه بچیا په الله باندې دې سپارم په دواړه مخه ښکل کړم خپلې مور په دروازه کې او لالا دا وخت داسې راغلی چې هر خوا نفس نفسي ده دا وخت داسې راغلی چې هر خوا نفس نفسي ده زه ځکه خپه نیولی شوم د رور په دروازه کې دا وخت داسې راغلی چې هر خوا نفس نفسي ده زه ځکه خپه نیولی شوم د رور په دروازه کې د چم خلک خبر دي یسې نه چې څوک دي ویني د چم خلک خبر دي یسې نه چې څوک دي ویني چې ونه درېږې ما ته ګورې نور په دروازه کې نو ویراشه یا تنها لک کوی سوري ته د مشه ویراشه یا تنها لک کوی سوري ته د مشه وربلې کړو په مخ باندې راخور په دروازه کې ډېره مننه